السلام علیکم. په دنیا کې دوه خطرناک ځناور دي چې یو ته ویلی کېږي شیر او بل ته ویلی کېږي مگرمچ. دا دومره خطرناک دي چې دا په منټونو او په سیکنډونو کې یو بل ځناور یا انسان شي خوړلی. په دې کې بیا مگرمچ د هغه شکل هغه ډیر زیات خطرناک وي او هغه په سیکنډونو کې بل ځناور او انسان د مخ د ځمکې نه شي پناه کولی. په مگرمچ کې یو خبره ډیره خاص ده چې دا کله وږی شي نو دا په ډیر تړپ سره خپل شکار کوشش کوي زه په څه طریقه باندې ښکار وکړم. خو چې کله مگرمچ ته خوراک میلاو شي نو دا بالکل بې غمه شي. دا داسې شي لکه څنګه د سړی پالج ووی پرلای شي. دا بیا په چا باندې غرض نه لري، په څه کار کې کار نه لري، بس په آرام سره بس بیا ژوند تېروي. په دغه ټایم کې چې کله مگرمچ ته خوراک میلاو شي نو یو وړوکی ماشوم هم مگرمچ شي وژلی، ځکه چې په دغه ټیم کې هغه بیا شکار نه کوي، ښکار نه کوي، چاته نقصان نه رسوي. دقرنګي په دنیا کې زموږ ځنې ځوانان، ځنې پښتانه، ځنې هلکانو هم دقه سوچ لري چې یو وړوکی جاب یا لږ غوندې کاروبار ورته میلاو شي او هغه چې بس زما مقصد حاصل شو، زما زندگی بوره شوله، زه نور جدوجهد او محنت نه کوم. بلکې حقیقت خبره دا ده چې دلته په دنیا کې به موږ مسلسل جدوجهد کوو، خپل منزل حاصلېدو لپاره به موږ تکلیفونه تېرو، مصیبتونه به تېرو، برداشت به کوو او خپل آرام چې زموږ کم دی دا به موږ په ځان باندې حرامو. تر څو پورې موږ خپل آرام په ځان باندې نه حرام کړی نو زموږ ریاست، زموږ قوم، زموږ خلک خپل منزل ته نشي رسېدلی او خپل منزل اچیو کولی نشي. هغه وایي که نه خلکو وایي چې کله د بعض عمر یو حد ته ورسېږي هغه د شکار نه وځي، هغه خپل ځان له خوراک نشي برابرولی، نو په دغه ټایم کې د باز سره دوه لارې وي. یوه لار دا وي چې بس د لږې نه مړ شي او دویمه لار دا وي چې هغه د غره سر ته وخیژي، هلته هغه محنت شروع کړي، دا کومه مکوکه د غټه شوي دا وړه کړي، د خپل بڼه کې د خپل وجود نه وباسي، خپل ځان سمارټ کړي، ښکار ته برابر کړي او دوباره پروا شروع کړي او نور ژوند تېروي. بل دی کې یو دوه ماشومانو هغه په خپل منځ کې لوبې کولې، د یو عمر څورلس کاله او د بل عمر لس کاله. دوران لوبو کې دا د څورلسو کالو ماشوم کوی ته ولوېده، هغه په کوی کې جړل، چغې والې، ته بچ مې کې بچ مې کې. د لسو کالو ماشوم اخوا دیخوا کتل خو هغه ته څوک په نظر باندې رانل چې زما دا ورور یا دا ملګری د کوی نه راوباسي. هغه یو دم نظر په رسۍ باندې ولګېده او هغه کوی ته رسۍ ورواچېله او خپل رور ته ویل چې رسۍ ونیسه. هغه ورته وویل چې ته ما نشې د کوی نه ویستلی ځکه چې ستا لس کاله عمر دی، زه په وزن کې ستا نه درون یمه، ته ما نشې خېجولې، بل چاته غږ وکړه. خو هغه ورته وویل چې ته دا رسۍ ونیسه. ته رسۍ ونیول، هغه محنت شروع کړو شروع کړو شروع کړو، هغه د کوی نه بهر راویستو. نو دا د ماشوم ولې راویستو؟ ځکه چې په دغه ټایم کې داسې څوک نه موجود چې د ماشوم ته ویلی وی چې ته دا کار نشې کولی. خو هغه په خپل ځان باندې اعتماد و، خود اعتمادي پکې وه او خپل محنت یې وکړو او د څورلسو کالو ماشوم د لسو کالو ماشوم د کوی نه راویست او د هغه ژوند یې بچ کړو. علامه اقبال وایي که نه، وایي خودی کوکر بلند اتنا کې هر تقدیر سے پہلے خدا بندی سے خود پوچھی بتا تیری رضا کیا ہے. خپل ځان کې خود اعتمادی پیدا کړي چې کله پتا کې خود اعتمادی رااله نو پتا باندې به تکلیف هم راځي، مصیبت به هم راځي، خو پتا کې به یو داسې صلاحیت موجود وي چې ته به د تکلیف نه نهی رهږي، ته به د ډر نه نهی رهږي، ته به د مصیبت نه نهی رهږي، بلکې ستا مخې ته به یو منزل پروت وي او دغه منزل اچیو کېدو لپاره به ته خواري کې، ته به جدوجهد کې. ځکه خو وایي که نه، وایي چې لایف از د نیم آف اے کانسٹنٹ سټرگل، زندگی ایک مسلسل جدوجهد کا نام ہے. دا د غلامۍ زندگی، دا د تکلیفونو د غڼو مرد، دا د مصیبتونو زندگی، دا به نه تېرو بلکه محنت به کوو، رزق به اخلو، خپل قوم له، خپل اولس له، خپل علاقې له به ترقي ورکو او په ځان کې به خود اعتمادي پیدا کوو چې په کله به تا کې کانفیډنس نه وي، اعتماد در پکې نه وي، ته سروای ول نشي کولی. پوره په دنیا کې غوړ غوړ ځناور موجود وو، هغه څه وکړو؟ هغه د دنیا د مخ د ځمکې نه ختم شول. ډاینوسار یو غټ نوم یادیږي، هغه سروای ول نشو کولی، خپل ځان یې په ماحول کې یا په انوارمنټ کې ایڈجسٹ کولی نشو، هغه د دې دنیا د مخ د ځمکې نه فایده ختم شو. خو څنګه موږ د خپل ځان په دې ماحول کې ایڈجسٹ نه کړو، سروای ول مو نه کړو، په دې د ماحول سره موږ خپل ځان چینج نه کړو، نو موږ به د دنیا د مخ د ځمکې نه ختم شو. موږ به په ماحول سره چلیږو، هغه ارتقایي عمل به خپل په وجود کې راولو،
خپل سوچ کې به راولو او خپل معاشره به ان شاء الله.